دمي خنا يدير لك قطش انت كي تروى لي ما شاء الله ما شاء الله هاي الخان دي سيئة مو بدراني ولا خان اسمع داري تروي بيبي ودي ما تدغم شو بيتاك بس يفريغ ودنا ما يما يفريغ دار بيولو دار عميكا كنرا باي دي بروزي دا خود يوس نصيبو فايمان دي دل لبين اه دا تي سرو وطوين اه دا اذا چانا سقوال اللي داو كورا دا نوي دا عثمان اغا مايا دي واقع عثمان اشا سر دي اي دي دا بوري دا دا چل كي دخل كسر دا غلي غنده هر سغولي بلا سر تراي و دينا مشوي دي رابار ناكو ما تي زور كا زور كا زور كا تا كنده تراي باسا سابا زور كا جبل رابار كو بخبو ماني مداغو بخبو ماني مداغو نوانا دارا ميشه تو تنين وني دي دي كندين كلس باسي بطار سنة ناري دي پیر نتار دے خو مسلمان دی سنگ نہ رہے تے اگے موسی رستہ کنا سی شین سلی سی راجہ لک گپ اے دی سی سلی لک گپ دی خاص تو پورا ہو دے رانی ولے وران دے دے رانی ولے شے وران دے او شو نہ خسی چک لگا ولے اور گنا دی او عثمان نہ نیوڑ وا ہاں دی او لا والا علام کو دخل کیدا والا بدي ولا فلوني سان يا فليك ولا وركا لا غشان يا جوجو ولا غوتي بيد انا ودي نمي دو انا دا دير حرامي شده ما هو تي دي راح كو بس ما فرج خدي راح كي ما انا كان هذا كوتي تا دي انا مخك خبرك لكن انت ده كينا اي پر رچ دي زي ما ته وي اورا نسي ا دي ما ځان وښلې ها دا ته مون نه راوړي یا مون ته پته ده کنه هغه شي لري کا کوندا واچا وا شي پخرا اړم دې ته مړه بلش ها اي دا لري کوي شي پخرا اړم مې لغه شي لري کا راډ پر اړ نکي مړه راډ نا دې له سر دقه چلو کې دې میان وي دا مور دي ور واچې واخونه ته لا غاخونه په دنده باندې دي ادا ما بیگا ویڈیو گا نه کته اور کټو 500 کیلو پدی کرا جی 500 کیلو ډیر ورټه دا بس مې راغانی دا غره پدی کک دی خپل پرینو دی را نه مړ دی پنس دی نه شتلې ایتو پیر دی وټه ته اے هلو عثمان لگا لا را ته دا راشه پکې دی تاګه او په ټیمپس کې دا دا خبره ستاغه مې هته کرا وته اشا عثمان اثر غون خوړلې ده اما یې اثر دی نو چولې هغه ته غون خلې نه راووت تا اے اثر ته مې اثر نو هغه غون نه ووتو ما شاء الله مانا اشو ستا غسري وای دی بچ بوت بندې تر وې تو دا پر دا نه پر خان دا ما شاء الله ای به یاره 3 کیلو بې 3 کیلو بې دا وخت نه ولې نیوی نو ته روان وخت ما کینه تر به خدای یو دنه درکې او دې ما ځان کنټرول دې نه اسی
لگا ایڈیا دی چک لگا نا دا میخ ها.